د ډګر د پروجیکټ د لاندې د پېټرول پمپ ته مخامخ دغه ونې د تارونو د پاسه را پرېوتو والدی دي. که په وخت د دې مخنیوی ونه شو نو ډېر زیات نقصان به عمومي. دغه ډېر زیات تارونه د دې ونو د لاندې تیر شوي دي. که چیرې د پشکال بارانونه او تیزې هواګانې شروع شولې نو زر ده چې دا به د دې تارونو د پاسه را تاوي شي. دې ډېر زیات خطرناک حد اختیار کړی دی. عام اولس لپاره په راروان وخت کې د دې نه ډېرې زیاتې مسئلې جوړېدلی شي. عوامو مطالبه ده چې دا ونې دې زر تر زره کټ کړلی شي که په راروان وخت کې به دا ډېره مسئله جوړه کړي. که دا ونې د دې تارونو د پاسه را تاو شولې نو هم ډېر زیات نقصان دی، خو که د عام اولس د پاسه را تاو شولې نو بیا خو ډېر زیات نقصان دی. دې پېټرول پمپ ته مخامخ دا ونې څه وخت هم د یو لوی حادثې سبب جوړېدلی شي. حکومتي واکدارانو له پکار دي چې د دې مخنیوی وکړلی. د بونیر آفیشل دپاره عابدالله ډګر بونیر.